په داسې حال کې چې په ټوله نړۍ کې تر دې دمه په کرونا د اخته خلکو شمیر 14 میلیونه تر رسیدلې او شاوخوا 500,000 انسانان یې وژلې، د روغتیا نړیوال سازمان یو نوې خبرداري ورکړي. Let me be blunt. اجازه راکړئ چې په زغرده یې ووایم، ډېر زیات هیوادونه غلط لوري ته روان دي. د روغتیا نړیوال سازمان رئیس ټینګار کوي چې د کرونا د پیښو د مخنیوي بنسټیزې لارښوونې لکه د ماسک اغوستل، د ناروغتیا پر مهال په کورونو کې کښېناستل او فزیکي واټن ساتل که مراعت نشي، د کرونا وبا به لا پسې زیاته شي. وبا به زیاته شي، لا به ډیره شي او بدترین حالت ته به لاړه شي. د روغتیا نړیوال سازمان خبرداری داسې مهال مخې ته راځي چې په 13-24 ساعتونو کې په نړۍ کې د کرونا 2,15,000 نوې پیښې ثبت شوي. یوازې د نړۍ 10 هیوادونه د ټولو پیښو 80% برخه جوړوي او د یادو پیښو سمې نیمایي په برازیل او د امریکا په متحده ایالتونو کې رامنځته شوي دي. هیوادونه د خطرونو د کمولو لپاره د موثرو کړنو په نه پلي کولو او نه تعقیبولو سره خپلې لاسته راوړنې بایلي. موږ دا کار د شمالي او جنوبي امریکا په لویو وچو، جنوبي آسیا او ډیرو افریقایي هیوادونو کې ګورو. د افریقا د ناروغیو د کنټرول او مخنیوي د مرکز د احصایو له مخې د کرونا د 3,00,000 پیښو او له دغه ناروغۍ څخه له 4,000 زیاتو مړو په درلودلو سره سویلي افریقا د افریقا په لویه وچه کې د هغو هیوادونو چې کرونا پکې خپره ده په سر کې راځي. موږ هره ورځ له 2,000 څخه زیاتې د کرونا پیښې ثبتوو. دا په هر ساعت کې د 1,500 پیښو سره معادل دي. الکولو د څښلو سره تړلې پیښو له امله روغتونونو ته د خلکو د تللو د کمولو لپاره د سویلي افریقا ولسمشر په الکولي مشروباتو د بندیز او د شپې د ګرز بندیز په څیر یو لړ اقدامات له سره پیل کړي. د امریکا په متحده ایالتونو کې ډیرو ایالتي حکومتونو یو ځل بیا کاروبارونه تړلي. د کالیفورنیا والی د دغه ایالت په هغو ولسوالیو کې چې کرونا سختې ځپلي کې هغو رېسټورانټونو چې په تړلي چاپېریال کې خلکو ته غذا ورکوي، د ورزشخونو او نای خانو د مندولو امر کړي. موږ په دوامداره توګه روغتونونو کې د زیاتو ناروغانو بستر کېدل ګورو. موږ په ټوله کالیفورنیا کې د جدي مراقبت خونو کې د ناروغانو زیاتېدونکی شمیر ګورو او همدارنګه موږ هره ورځ د کرونا زیاتېدونکې مثبتې پیښې ګورو. دا هغه څه و چې د روغتیا نړیوال سازمان رئیس پرې خبرې وکړي. موک اړیو چې یو داسې حالت ته ځان ورسوو چې پرته له دې چې خپل ژوند په بشپړ توګه ودروو او په وار وار کاروبارونه وتړو، په دغه وایروس کافي کنټرول ترلاسه کړو. د ژوند ودرول او هر ځل د کاروبارونو تړل په ټولنو ډېر زیاتې ناوړه اغیزې لري. په بېلابېلو هیوادونو کې کرونا د مخنیوي لپاره ترسره شوې کړنې د بریا او ناکامۍ متفاوتې پایلې لري. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن.